نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه وما جعل أزواجكم اللائي تظاهرون منهن أمهاتكم وما جعل أدعياءكم أبناءكم ذلكم قولكم بأفواهكم والله يقول الحق وهو يهدي السبيل صدق الله العظيم. تیر شوي سبق کې دې آیت کې چې کوم رسوم دور جاهلیت الله جل شانه ذکر کړی دي، هغه درې رسوم دور جاهلیت تاسو ته تیر شوي سبق کې ذکر شوي. وس نننی سبق کې به تاسو ته د هغې رسمونو تردید کی چې الله جل شانه په دې آیت کې هغه رسمونه چې دی رد کړي دي چې د هغې په دین اسلام کې هیڅ قسمه حیثیت نشته دی. نمبر 1 رسم د عربو چې دی هغه داو چې کم یو انسان به ډیر زیات ذهین وو، نو د عربو خلکو به ورته ویل چې دا ډیر زیات ذهین ځکه دی چې د په سینه کې دوه زړونه دي. نو د هغې رد الله جل شانه کوي چې الله جل شانه د هیڅ یو انسان په سینه کې دوه زړونه چې دی هغه نه دي ایښودي، نه دي جوړ کړي. دا خو ظاهره خبره ده، دا هر چاته پته ده چې د هیڅ یو انسان په سینه کې تر اوسه پورې الله پاک نه دوه زړونه پیدا کړي دي او نه به پیدا کړي. که پیدا کوي الله جل شانه نو پیدا کولی شي الله پاک. اوس د دې خبرې تعلق نه د مذهبي عقیدې سره دی او نه د عمل سره د دې څه تعلق شته. د انسان په سینه کې دوه زړونه کېدل یا یو زړه کېدل د دې د مذهبي عقیدې سره یا د انسان د عمل سره هیڅ قسمه تعلق چې دی هغه نشته دی، بلکې دا مسله دا خو د فن تشریح او د طب مسله ده. فن تشریح او د طب معنا چې دا د دې مسلې تعلق د ډاکټرانو سره دی، د دې تحقیق چې دی هغه به هغوی کوي، د دې د عقیدې سره د مذهب سره د عمل سره هیڅ قسمه تعلق چې دی هغه نشته دی. چونکې د دې د بطلان یعنی دا خبره مسله ظاهر البطلان د دې ټول خلکو ته معلومه ده چې دا مسله باطله ده، په ظاهره باندې دا خبره باطله ده، دا خبره ټیک نه ده. هر سلیم الفطرت انسان چې دی هغه دا مني چې دا خبره باطله ده چې د یو انسان په سینه کې الله پاک دوه زړونه نه دي ایښودي. نو چې هر کله باطله ده هر چا ته پته ده، نو د دې وجې نه الله جل شانه دا مسله صرف او صرف د دې لپاره راوړې ده چې د باقي دوه مسلې چې کوم دي په د هغې تایید او تمهید وشي په دې په ذریعه سره. نو د هغې مسلو د تایید او تمهید لپاره الله جل شانه دا مسله دلته ذکر کړې ده. دا یوه مسله چې دی هغه باطله شوه. دویمه مسله چې دی هغه دا ده چې تاسو ته ذکر شوي وه چې د یو چې کله یو انسان یو خاون هغه به خپل ښځې نه خفه شو، نو خپل ښځې ته به ویل چې ته د نن نه پس زما دپاره زما د مور د ملا په شانته کې، او هغه به یې همیشه دپاره په ځان باندې حرامه وګڼله، یعنی د خپل مور په شان به یې وګڼله. لکه څنګه چې مور حرامه وي نو دغه شان د خپله ښځه به یې حرامه ګڼله په ځان باندې. نو د دغې مسلې تردید الله جل شانه کوي د دې اولنۍ مسلې په ذریعې سره چې لکه څنګه الله جل شانه د یو انسان په سینه کې دوه زړونه نه دي ایښودي، هم دغه شانته کې
یو خزه هم ستا خزه او هم ستا مور یعنی دواړه نشي کېدی چې هم دی خزه او هم دی موري بلکې خزه به هر حال ستا خزه ده ستا په وینا سره دا ستا مور کېدی نشي البته کفاره زهار چې دی هغه ادا کول ضروری دي د دې ځکه چې د یو ګناه کار کړی دی او د خپل خزي تشبیه د مور سره ور کړی دا مسله دی مسلې ته مسلې زهار ویل کیږي او دا انسان په دې خبره سره چې هغه ګناګاری کی نو د دې ګناه د کفاره لپاره د دې د معافی لپاره الله جل شانه په شریعت کې چې هغه یو داغي کفاره چې هغه ادا کول بکاري چې هغه د کفاره زهار ویل کی د کفاره چې هغه دار چې یو غلام چې هغه به آزادای که غلام ور سره نه لري وسی نه نو بیا به 2 میاشتې پر لپسې روزي نشي که 2 میاشتې پر لپسې روزي نشي نیولې بیماری کمزوري شیخ فانی نو دریم قسم کفاره چې کوم دا هغه دا چې 60 مسکینان ته چې هغه یو ټیم خوراک پور کوي دریمه مسله هغه دا و چې یو انسان هغه به پردي زوی ته ویل چې تنن پس سماز وي او هغه به خپل حقيقي زوی په شان غنو او د حقيقي زوی په شان تمام احکام میراث نکاح وغیرہ په دې کې به یو شان غنو نو د هغه تردید چې هغه الله جل شانه په دې آیات کې کوي د اولنۍ مسلې په ذریعه سره چې لکه څنګه الله جل شانه د یو انسان په سینې کې د وزلونه نه دی اخو دي هم د قشانته کې یو الک د 2 پلارانو زوی نشي کېده چې هم د زوی او هم د خپل پلار زوی یعنی دا الک چې کوم دی د 2 اصلي پلارانو زوی نشي کېده بلکې هغه مو بولا بیٹا چې دورته ویلي چې د زماره نن نفس زوی دی دا ستا حقيقي زوی نه دی مطلب دا دی چې لکه څنګه یو انسان پس نه کې د وزلونه الله پاک ندی خودي هم د قشان ته کې الله جل شانه یو زوی د 2 مور پلارو چې هغه مور پلار 2 مور پلار هغه اصلي پلاران یي د هغه زوی چې دی هغه الله جل شانه نه دی جوړ کړي او دغه مو بولا بیٹا چې کوم دی د ستا حقيقي زوی نشو او نه د بس تمام احکامو کې لکه نکاح پرده او میراث وغیرہ په دې کې به هم د حقيقي زوی په شان نه بلکې د اجنبي زوی په شان کې وي د به باقاعده پرده کوي د کور علاوه پرده کوي د سمره زنانه چې هغه به پرده کوي د زنانو سره چې هغه به نکاح چې هغه کیږي او په میراث کې چې د تبعی حصہ چې هغه نه ملایوي نو دا د دریو مسلو چې هغه رد په دې آیت کې چې هغه وشو تاسو ته ذکر شو وما علينا الا البلاغ